د روسیې ولسمشر پوتین پر امریکا د اتوم بم برید خبرداری ورکړ. پوتین ولی په امریکا اتومي برید کوي؟ ولادیمیر پوتین امریکا ته ولی غوسه شوی؟ السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشي. پوتین وایي که د روسیې حاکمیت له ګواښ سره مخ شي، مسکو چمتو دی چې اتومي وسلې وکاروي. د روسیې ولسمشر خبرداری ورکړی چې که د دغه هیواد حاکمیت له ګواښ سره مخ شي، مسکو چمتو دی چې اتومي وسلې وکاروي. ولادیمیر پوتین د ریانوسی خبری اژانس ته ویلي چې دی فکر نه کوي چې د اتومي جګړې د ترسره کولو لپاره بیډه لري، خو مسکو دې ته چمتو دی. د روسیې ولسمشر ټینګار کړی چې مسکو له تخنیکي پلوه د اتومي وسلو کارولو ته چمتو دی. پوتین ویلي که امریکا خپل ځواکونه په روسیه یا اوکراین کې ځای پر ځای کړي، مسکو به یې لاسوهنه وګڼي. هغه څرګنده کړي چې د اتومي وسلو کارول د کرملین په اتومي اصولو کې تشریح شوي او هغه شرایط مشخص کوي چې مسکو کولی شي دا وسلې وکاروي. پوتین وویل چې وسلې د کارونې لپاره دي، خو موږ خپل اصول ورته لرو. نوموړي دا هم ویلي چې که امریکا اتومي ازمینې وکړي، ښایي روسیه هم ورته چاره ترسره کړي. د روسیې ولسمشر زیاته کړي چې په اوکراین کې د اتومي وسلو کارولو ته هیڅکله اړتیا نه ده لیدل شوې. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د پاکستان سمندري ځواکونو د 12 کبګیرو مړي وموندل. د پاکستان سمندري ځواکونو کراچۍ ته څیرمه د ډوبې شوې کښتۍ د 12 کبګیرو یا ماهیګیرو مړي وموندل او د پاتې دوو د موندلو هڅې روانې دي. د دې کبګیرو کښتۍ د مارچ پر 5مه ډوبه شوه او د سین صوبې د کراچۍ او ټاټا ترمنځ ډوبه شوې. د ډان نیو د راپور له مخې په کښتۍ کې 50 کسان سواره ول، خو د توپان له امله ډوبه شوه. په دې پیښه کې 6 کبګیرو وژغورل شول او د پاتې د موندلو هڅې پیل شوې چې لا هم روانې دي.